تاسو خو کرور جوادلی د کولاچی مارکیټینګ نام مخاطب یم زه اوس درې سیمون ونډر سیټیز تر هغه لاندې ته می ویزیټ کړی دی او مخکې چونکه ما تاسو ته دې باره کې ډېر خبرې کړې وي نو راځئ چې زه تاسو ته د سیمون ونډر سیټي وکړم راځئ لاریم دلته ویزټ دراغلی مو تاسو خپل ویورز ته دا کوم سیون ونډر ټاون دی سوسایټی دا دا می تاسو خپل ویورز ته خپل چیرمن دا تاسو وګوري چونکی دیزه کې تاسو به انویسټمنت چې کم چا کړی وي نو هغه خو به ان شاء الله په فیوچر کې ډیر ډیر زیات خوشاله وي او ډیر ښه پروفیټ به ورکړي ولې چې یار دا په اسلام آباد ته ډیر نږدې دی او زموږ اسپیشلی کې پی کې او د دې خلکو لپاره چې کم دی ډیر زیات ښایسته لوکیشن دی د هغې دپاره ولې چې یاره که تاسو وګورئ نو کم سه کم د اسلام آباد نه تر 15 منټ پورې مزل نه تر د سیون ونډر سیټي پورې او بل پکې د خوندوره خبره دا چې یاره بالکل نژدې راځي ان شاء الله تاسو به سومم چې کوم زموږ ویورز دي پلانز دي آی چې دي کې چې انویسټمنټ نه کړو راشي زر په زر په دې کې انویسټمنټ وکړي ځکه چې یار کته اپورچونیټیز ډېر کم راځي په بس وخت کې یار داسې بیا تاسو نه تاسو انتظار ونه کوي دې خبرې ته نو سړي لکه وخت په داسې راشي چې بیا به دا تاسو نه شئ بیا به خفه یې چې یار داسې یو سوسایټي و چې ما په کې انویسټمنټ ونه کړو دا ټایم دی فریلانسینګ ټایم دی نو راشي خپل ځان ته شریک کړئ نه نه جی والسلام